د کوچني اختر په پار د ه.بت الله یو تازه فرمان د افغانانو زړونه وګټل. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه کتلی شئ. درنو لیدونکو ښه راغلاست. د اسلامي امارت سترې محکمې خبر ورکړی چې د ه.بت الله د یو ځانګړي فرمان له مخې یې 2435 هغه بندیان چې د بخښنې وړ وو له زندانونو خوشي کړي دي. اسلامي امارت همدا راز ډیره کړې چې مشر یې د څه باندې 3000 نورو بندیانو د بند موده رالګه کړې ده. د اسلامي امارت سترې محکمې د وري پر 9 په یوه خبرپاڼه کې ډیره کړې چې د دوی مشر ه.بت الله د هیواد له بیلابیلو زندانونو څخه 15651 زندانیان خوشي او د بند موده رالګه کړې ده. اسلامي امارت دا نه ده په ډاګه کړې چې خوشي شوي زندانیان په کوم ډول جرمونو تورن وو. د اسلامي امارت په زندانونو کې د ولسواکۍ د امنیتي ادارو سلګونه کارمنان هم زندانیان دي. خو د اسلامي امارت سترې محکمې په خپله خبرپاڼه کې دا نه ده څرګنده کړې چې په دغه بخښنه کې دوی هم ګډ دي او که نه. نږدې 4 میاشتې وړاندې د ننګرهار له زندان نه د ولسواکۍ نږدې 200 کارمنانو په دغه ولایت کې د اسلامي امارت والي ته لیک واستاوه چې د دوی قضیې دې وڅېړي. دغو امنیتي کارمنانو او سرتیرو نیوکه کوله چې په زندان کې یې برخلیک ناڅرګند دی او ان د اسلامي امارت محکمې قضیې هم مخې ته نه وړي. نه یوازې ننګرهار بلکې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د ولسواکۍ کارمنان په زندانونو کې له ورته حالت سره مخ دي. د اسلامي امارت په زندانونو کې د بشري حقوقو فعالان، د ښځو حقوقو فعالانې او د ولسواکۍ ځواکونه له سختو ربړو سره هم مخ شوي دي چې ځینې یې د دغه زور زیاتي له کبله مړه شوي هم دي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.